ټولو افغانانو ته څنګه چې تاسو معلومات دي چې د افغانستان د استقلال یو سر دریمه کلیزه ده. موږ افغانان الحمدلله په انګلستان پولیس سر کې راغون شوو چې د غازی امان الله خان چې د انګریزانو نه کومه ازادي اخیستې وه، خپلواکي اخیستې وه، د هغې په مناسبت باندې الحمدلله ماشومان ماشومان ځوانان ډېر افغانان د کور ګرچاپېره راغون شوي دي. نو د دې لپاره یو خبره موږ کوو چې دغه موږ کومه پارټي چې کړې ده یا موږ کوم مبارزه چې کوو، موږ د کونړ ځوانانو ته، د کونړ افغانانو ته سلام کوو چې د هغې په دې سختو حالاتو کې په افغانستان کې د استقلال ور وموندله او درېرنګ ملي بیرغ راواغسته. همداسې د خوست زلمیانو ته، همداسې د ننګرهار زلمیانو ته، همداسې د کابل زلمیانو ته آفرین. اصلي مبارزین تاسې یاستئ. پارٹی چې کړی دا کوم موږ چې دا راغون شوی یو، دا تاسې ته موږ ټوپکو تاسې ته پیدا کوو. نو اول به موږ ملي شروع درو، بیا به انشاءالله خبرې کوو. او لغمان جان، لغمان جان سړی ته کوم دی؟ خو د لغمانی لور به سړی. اول به ملي شروع درو، ټول به خاموشه کېږو. تیار حاجي لوګر پریو ملي شروع دی. بلال خوګه ازانا د ملالیا قربانا، د بلال خوګه ازانا د ملالیا قربانا، زما مینې زما ځانا خاستا افغانستانا، زما مینې زما ځانا خاستا افغانستانا، د بلال خوګه ازانا د ملالیا